ولس سره خواخوږي لري او هیڅ چیرې نه پرېږدي چې یو افغان چیرې مظلوم پاتې وي. نو د امریکایي جهاد سره د یو تعامل له مخې او د مفاهمې له مخې نه دغه وروستیو زندانیانو کې دوه تنه پاتې یو تن دی و چې الحمدلله دوه ورځې وړاندې را خلاص شو. نن دا د کابل ته را ورسېدو. زموږ ورور د صحت له پلوه الحمدلله بیخي جوړ روغ او صحتمند ده. ښه ده. نو دا د دواړو هېوادونو تر منځ د هېوار او مذاکراتو نتیجه کې